د کندوز ولایت دا اوسیدونکي چې تازه بیرته خپلو مینو ته راستانه شوي یوازې ویجاړې کنډوالې ورپاتې دي. دا هغه کسان دي چې په وینای امریکایي بمباریو کې د کورنۍ غړي وژل شوي، د بدن غړي بایللي او کورونه یې ویجاړ شوي دي. دوی د اسلامي امارت څخه غواړي چې هر اړخیزه پاملرنه ورته وکړي. سخت زمای را روان ده، من کورونا خرابه ده، من کورونا در آجور که ده، من گده زخمیانو غم ده سر او خوری. ای دست امریکایی، من مار چه دست، مواسای ما شایی چه، خودم زخمی چه دم، یک بچه مقدومی چه دام ده زنده برده، ای دست امریکا. از برای خدا بوری نمزه یک حال مرا ببینی، نو خوردن ندارم، جوی شیش تردن دارم. د کډوالو چارو وزیر چې کندوز ته راغلی و ډاډ ورکړ چې بې ځایه شویو سره به مرستې وکړي او هغوی چې کورونه یې ویجاړ شوي یوه یوه نومره ځمکه به ورته ورکړي. لار دې شي نوې سمه سروې دې وکړي چې څوک د دې مستحق وي چې کور یې وران وي، چې کور ورته ولیکوي، چې نومره به یې ورکړي. که خدای واتر څه ورکوي نومره به یې ورکړي، او چې خمای نه وي خما ورکوي، چې کمبالی نه وي کمبالی ورکوي، نه وي ترپال ورکوي، هېڅ نه وي، یو حق کیسه ورته ورکړي. وزیر وویل په تیر حکومت کې حق حقدار ته نه دی سپارل شوی او تر دې وروسته به هیڅ موسسې ته اجازه ورنه کړي تر څو په خپل سر سروې وکړي. په زړه سروې نه نه بعد په هیڅ قسم زه نه اجازه ورکوم او نه پکې نه اثرم. ټوله په فساد شوی دی، الا مګر 50% 30% به په سنه کې حق حقدار ته رسېدلی وي. نو ټوله په خپلوي، په خیانت، په دوکا، په فساد شوي دي چې 100 روپۍ روړي دي، لاس یې ورکړی دي، اتیا یې په جیب کې دي. د کندوز باغ شرکت سیمې اوسیدونکو د شمشاد خبریال هم وستایه او د زړور خبریال لقب یې ورکړ چې په سختو حالاتو کې د دوی ستونزې تر مسؤلینو رسولي. دا د کندوز اړوند باغ شرکت سیمه ده. د دغه ځای اوسیدونکي وایي چې د تیرو 8 کلونو را په دې خوا د دوی په کورونو انقلاب او ودانې مینې پریښې وي، کله چې بیرته خپلو مینو ته راځي په دا حال دي. دوی د فعلي نظام څخه عدالت غواړي او وایي چې د ژمي په راسېدو سره د دوی ماشومان هم په بېلابېلو ناروغیو اخته دي او په هره برخه کې د مرستو غوښتنه کوي. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، کندوز، باغ شرکت سیمه.